السلام علیکم ګران دوستانو مونږ سره دا کیو موبایل دا او دی ولا چارجنګ مسئله دا مونږ چارجنګ بیس بدل کړو او مطلب بیا هم کار نه کوي نو مونږ چیک کړل دی ولا کوم کرنټونه دی د زی پورې صحیح دی پوینټ پورې او دی کنیکټر ته نه راځي نو مونږ چې دا دینه جمپر واخستلو او وی سی ایچ تم ورکړلو اکثره چې کله کرنٹ بند نہیں تھا سب دی وی سی ایچ پوائنٹ تھا جمپر ور گئی داشے پوائنٹ نہ بھائی اور دی تب تا سے جمپر ور گئی دی پوائنٹ نے کہ وی سی ایچ بھی لکلی ور سارا خدا کیمرہ بلر دا کاری نہ صحیح اس وقت کاری دا جی این ڈی دا دسے دا وی سی ایچ دا بیروزی سرخ لگا غشوی دا وی سی ایچ پوائنٹ دا باور که انشاءاللہ کرنٹ برا والی کنیکٹر دا میٹر سر بتا اس چک کئی ملٹی میٹر سر کبی ایم کرنٹ نکا والا نو بیا بتا سو بلا تاری او کوا کئی چی کم موبایل سٹورینگ نکی کم یو کیو موبایل وی کم یو چاینا موبایل کی پیڈ والا بتا سو بورتا دا ڈائیوڈ والا گئی دا با چارجر کی تاستا ملاوی گی زنر کیوں نو کیا تھا لگا بھائی اور ڈائیوڈ سے دا بتا سو جی کیوں موبائل سمرم چائنا موبائل دی کی پیڈ والا ٹچ والا بھی نو ٹول ہوتا آمدا لگی سٹورنگ مسئلہ چکی نو تا سو بو دا ڈائیوڈ والا گئی ورتا دی طریقہ دا دا اب میٹر سرا پہلے چکی ملٹی میٹر سرا یو پوائنٹ ویم پوائنٹ چکل کرنٹ صحیح بھی اور شارٹ رازی نو تا سو بو دا او لگا بھائی بیا دا مائنس پوائنٹ دا سپین آن دی زی چوری دا پلس پوائنٹ دا ٹھیک شو دی والا طریقہ دا جی تاسو بہ چارجنگ بیس والا کوم پلس پوائنٹ وی نو اگے نہ بتا سو جمپر واخ لئی او دی تا بہ وار کے ٹھیک شو دی تا مچ کل جمپر واخ لو بے بدین نہ پلس پوائنٹ نہ بتا سو جمپر واخ لئی بیٹری کنیکٹر والا پلس پوائنٹ تا صحیح شو دی تا ور کا وے او کوم جی کی تاسو آسانی یا دل تا وگری وی بیٹ وی بیٹ وی بیٹ تا پوائنٹ تبے ور گئے دا وی بیٹ پوائنٹ دا پاس تبخ کاری وی بیٹ دی تا ور گئے چارجنگ بیس پلس پوائنٹ نا بیٹری کنیکٹر پلس پوائنٹ تا یا کاغی دے تا نوار کوئی نا دا وی بیٹ تا ور گئے ٹک شوا دی ڈائیوڈ والا پلس پوائنٹ نا وی بیٹ تبے ور گئے خو منگ دلتا حقا تا کرے ڈاریک بیٹری کنیکٹر تم وار کھڑے گا بیٹری کنیکٹر والا درست پوائنٹ تھا جیسے تم وار کھڑے گا ان شاء اللہ 100% کار بکئی چارج بھی شو کئی نہ بعض ٹائم بھی شو کئی یو نی موبائل کی شو کئی ڈائیوڈ سے والا گیا اور یو موبائل یو نی موبائل کی نہ شو کئی بتا سب سکا وہی چی دا وہ دا چې کله شو کوي نه تاسو ته او بیټری بډه کوي ټیک شو تاسو دې پلس یا سٹورنګ والا چارجر والا داسې لایټ والا کله سٹورنګ کوي نه دا به سور شي او که سٹورنګ نه کوي بیا به همداسې شین وي او بله طریقه یې دا چې دا یو ځل مثال ګنټه مو چارج کړلو هغې نه پس آن آف کوي نو چې سوره ډک شوی وي تاسو ته به وښیي چې یاره دا دومره ډک شوی مثال پہلے 20% شل پرسنٹ وي نو تاسو به چې کله ګنټه پس مو چارج کړو ګنټې پس مو راوباسلو نو بیا تاسو چیک کړئ ان شاء الله دا به مطلب 80-60 سورا غیبی رینج دی والا به سٹورنگ خمردار کار کوي.